ايه فريده طاقه بدانوك يا دانايم ساقي خو زمانجا جورو دي يا جورو ده ساقي ولا دي ولا ولا جوان ورك خو كم مرش ده ده غرب صار من ده من خخون ده نيغ ودرو قبض علي قبض ده علي نيغ بري تو بو بازار ما انا ترد نو ولي نكل اريجي زو زاسي جو ترد نو ولي نكل اريجي او قري ارمانا دون ابو جواز رب مغستان ومخلي ارمانا وارمانا مرشو بنا عروضه ما عندي مرشو اسم بس فتندري ملقا باوري نضلتك يا نو ده خبرة غادي ده تردد نازك قوم ده قوم ده نازك وشمه نازك قرزي ارمان زده چیوری او دې تاته خپه تر بیا ناشنا ناشنا وازونه کوي وي په جهانونو ککړو دا غده دا حقیقت ده کنه ما بنه علي کنه څنګه اه نو دا خو ته ما صحیح خبره ما وکړه بنه علي پویا شي ما خخي غو نه لکه د بوټي نه علي یا مې غر په سر کې دا څه چلو شي دا څه چلو شي راپی او دا غا پریدا لاوي دې راپیږي تر پیږي اور ٹوپی گزار کا ٹوپی لگا سما کا سر بدا بندی درن شوی اے دا ٹوپی پر سر کی گرز نے وقت کی تیرا راخ کا تشی دے دا غدا راش ستر گلا ہاں دا وز بیر پارا نہ وس میں اوتی ول کنار ما ساقی ہاں ہاں وایا ورے کرے کی وایا ولا فريق يسكي فريق تاع تقيسكي فريق ستار نمنا ناو انا وش مخلينا ابو شبارسا تقيسكي هو ده بس سوازي زو فيديو كوم جو فريق بشبارسا انا رمان زو تبي من نغره ده ما انا خبره معنا يا كده ده شي شاتو نو وخي پسړي چي سم شاتو نو وي دار زنا استي مزا خبره مون نه يرا كده او دا نه د ما ټول خبرې وکړې درس شي افری افری فلټر لگاول دغه بغیر فلټر آی تا ته هغه سپینو دوه فلټر نه لګو ما نو و تاسو بغیر فلټر آی دوړې نه نه هغه سپینو دوه ولا فلټر نه لګو نو مړه زما دې توبه ای دونه خو بدرنګم نه مچ دا تر چې ته چې نه را ساقي لا خیر لږ دا فلټر کرسچن د سپیپر دا لکه یو مخ ته ګورن را روان دي پرې د کس نو مالا د کس نو مالا یو مخ ته پرې د ګورن را روان نه وسه پور شي دا دونه خلکو ګورن را وشتو څه دې نه مې خپل ته کې وس خيستا لګ ګل را وشتو کنه خلکو نو مالا ستا ګور ستا نیت خراب دی اجي د زندګي ما خالو خالو مې کړې گاوري ساقي ها ساقي وای نه تی خراب ته نیته خسته وړو کې یو ګل سره وشت جنو می واخ دا دي دوه را درې ګلونه خو خسته لا کرا وشت ګم دا دوه را وشت نو دوه ولې څه کې خو څه را کې کې نو ما پالو کله سي سيده تاسو ما پالو کړی زړګي یو خبره ده پالو مې کړې دوه نړۍ مننه خوشاله سي باد سي او د ساقي د پنج نه اپا مانو سي امه یک د خولې د لري نه سميرات ته مشي د ساقي پنج نشته سره بخولې ده ما پنج منج نشته پریزه پنج نه لګو خولی دا ایو کنجوس په کمنټ سی ګل راو دی ویلکم ملک ویلکم ګور دا د پد شته د خان خلکو قدر وکای ډبل ټیپ وکای پریو ټیپ والا چلے گا څنګه وای ساتي وای ایم یو کاست ته کمنټ سی ګل راو دی گا واو ای بخیر دی قبول دی قبول دی قبول دی قبول دی مستاب شان کا برجر نہ درو ساخی ما پری خود دے پری خود دے او قبنا اش پری خبر تو پوس نہ کا ولو انا کزما خبر غلطی کرا خدای دې میرا تا کا پچا وازی تو چف واولا تو چف شو کی سیدا فردا حق دا غیدا ول دے پچا وازی دې لک نو بیا و نخلی پچا وازی بیا لک نو والو نے کرا خفا نہیں ساقی ته د خوله لګوار ورکا ته ولې نه قناری یار ولې بچا بازی کوي فلا کې نه استای ودا بچا بازی کوي نتا د چ په مخ ساقی ساقی وای ګوره د پلار نظر ته کله نه خو داجی داجی نشي وای خو ما و یادې کر کشرم ته ولې نه پېږي هو سوایا غلې شو ساقی
بس ارمان زستا نوم زنالم زسو کوم چې زما په خولي د ارمان نوم راځي د سکار زدا د تغلط خبر کوم سایما ویلکم د سکار زدا ته يم چې ګوره خزه بدل حکم خه خه ستاتی وګوره چې خوخه دې نشوه خسته نه و معلومات یو که تپوس یو که پختنه یو که زما یو خبر جون بده جوړ شي او خسته خسته په چی بلاوي خبر اوره په دې ځمای خبر اوره کنه خدای دې میرات کې بچا بازي تاسو ته راکو غره کې دې بچا بازي اسې خبر اوره چې ته سړی به نن سبا ته چیرته وسه کار باندې کوو دا خو سې دا نو شریف پالټای سړی دی انایتا انایتا راکو چې پېپ ته وله کې پریسم دا اوت شاخ کاري نه نه دا اوت شاخ دا غره دې مشرور دی يلا زالا خا انايا تمنى ندو جهان منى نظر گیا لو يو جار دي شمه خرابي نو دي بي ماتوي کر دي بي ماتوي ته ارمان لا واز ور کي زار مان لزک واز ور کوم چرمان پک لک سپري دي ت ت مات پخت ت مات و بيته غل جسرو تو دي تو پس د جسرو غدا بي مولي دا ګور غټ سړی ولړ سړی چې اکثر قامه کوي دا په لکړه نه شاوات کیږي دا ډېر ولړ شه دی ګور خبر واره دا چې په کټ کې سم دی خپل چې روډ کې پرتی ګور مشر ګور مشر د توسط ان چارج لونه او پنچي ګلونه لري تر اولې ګل ما خل فرښت په هیڅ کې مبتلا شو څوک نه مړه زما په هیڅ کې څوک نه مبتلا اغه مو شرکت ته کار غوړم په کانفرنس کې ته غوړونه وزړونه را لېږي صحیح ده کرا پری خان سونه کیوټ ده واو اس امیزنګ از کلمې ډېر ښه نو وره مو خاصه کار ده اس امیزنګ پری خان وای کیوټ ده اس امیزنګ شاید انور ده خبرې ها یاره فرید شاید انور خو راونه خلک دې عزت کمړې ده روز ټینګ شروع کا قسم ده حد باقی په ایمان او دا خطر اجازه ته ځکار وکړه کړه ای پری خبره واره پری خلک راوړي سمون د سوالاړي پری خبره واره ای پری خبره واره تینور ویډیو غا نه پری دا قسم په خوده روز ټیک شروع که خلکو پسې لاګه په ول خلکو پسې والا حد باقی قسم ده اوري روستنگ میں دل شروع کو کنه دا ټول بمیدل زغله روستنگ شروع کا روستنگ صحیح دی کنه روستنگ شروع کا ولا ویډیو گانه پر 10 په ملیونو کا آسان ګوري پخده 10 ګب درې خلکو نه تم بابا پوی شي ازما پته ولګي ها تم بس لپو لا ولا ویډیو باندې ساقي جان پسې وکړه روست لا ولا نه خیر دل لا ولا نه یو زارې زمانه او روستنگ شروع کا روستنگ دا انا کدا پول دی ونه گروپ د شاته پرې شي شاید انور راونه شاید انور اوري شاید انور راونه سپوی شو ور غریب سړی زویا او هغه ته سټیج کولا بیا سمې برګ کاوا دا نه یو ویډیو په سو غزا سچ کفکا یو راز له پرې دی به کنه ور ډیټ کې ډاکټر ایو کزا سو ته تنصری شي ویلې زمو بری سپورټ کوو سو ته کنزلی نشي کوله ستیدولی شاخه په نشي نور څوک نو ما سره نور څه غم نشته نه نه سیدولی شاخه په دې خپاکیږي مطلب چې ته غړیږي یا اندامونه د ښکاری په دې باندې موږ ټول خپاکیږو چې تاسو نه ستې روستنګ کې خو ټیک ټاک سوشل میډیا سیم استعماله خیال درې بس روستنګ کبه خلکو په سیګاپ لګاوه وستاو په یو زم لاسي اکاونټ باندې مخکې ځي خیال دې ته چاته کانزل نه کې خو سیګاپ ته تم به تاسو لګا چې مطلب یو خدایلی شته مور روستنګ کنه برګه کړه هغه نه د ګافکی روستینګ کنه نه نه د دروغ دا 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 نه د بل څه کار نشته دی د سم ما ته ختم شي د ټیم کینګ علي شه مو روستینګ مکا وکنه نور صحیح روستینګ کول شاید انور پسې کنه سټیج شو هزم شت کی ها نو مطلب ته ګډا مډا نه بخی انا خبرې خود دې خبرې راځي چې مخ بمبار شي پر رپړ پر دې خبره وکم ته دیو با او کنه دقه اصول کې دنه خبره کا وو یا شو اولنۍ شروع شاید انور نه وکور دا شه چوکرا غا نو جنہ کې پروموټ کوي ته په سیمه سټیج وا چا پسی دی دغه پسی ورمار وتا پسی ولې ما څوک پروموټ کړی دي په چوکرا غا پروموټ کوي جنہ کې پروموټ کوي واو واو واخله دسمه
ما ولا سكري دي ارمان چې دی ارمان ریمټ لیمټ نه دی کراس کړي خو شپې او دونه اما د هر انسان بنیادی خو یو څوک سم اما ستا خپل خوخه ستا خو دا خپل خوخه ته کا وتا ته اجازه ته کنه یرا یرا خو وقع خو په چې بازی شي د کنه کړي کنه نو غره لګا نه نه دا بس ګو پری خان دا بس سوځي خان دا نه دی خپل په چې بازی نه همیشه نه سي ټول نه خپل لګه سم خو ځو خدا نه سمي نو ما چاته څه ویل دی کور میراتیا دغه خبر ده چاله خلو ورانه کړی نو دا وستا خبرې دي دته لکه وته وسو بچا باز نو دا وستا خبرې دي لا ډړې تر بچا باز ته نو چې ما تا یو شان ته یو د یو عمر کسان یو ما ته دا وی یو تا ته جانوي ته بچا باز نه شو خدای ته ما برباد ته په غوړو درونی لکه تا ته وسو چې یار ما ته د پلار دغه نه کوله خبره نه کوله ولې را تا کوله ما ته ولې ته خو ملکه ما بس ما بس جوړیږي د څه شو لکه ولې نه یم زه بوډا یم مې وخې شوې ته به مې وخې ولې زه ساقي ته به مې وخې شې کنه ته به پرکاشه په بل غاب مې ماړه و میرات مړ یو نوم دشته و چې پوره درا لکه خو په دې یو نو ساقي جان ګوره گزاره وکا په دې بس کا یو شاتار کوم چې لا اوس مې به وخې کې یم کدی وخت کې مونږ دریو غړو چې دلته غیر کړم سم څه فساد کوي لا نه مړه تا نشته هیڅ څه ها څنګه ته بووي وې سمسته دلته خواته مې دې نس دی ورځم په سي والله اه اوري دغه مګړه په نکو غزان ته وامه چې پاکستان ته دوانه ویلې کې وب جنت چې زوب جنت ته دې غوامونو خلا شي په پښتنو مازغه بلګ چې کوم دې بس اكون کې شي اے ساقي خبر وره زه چل بس ته مونږ ته کوزي غوځاله بچا سه گیم ولاګي ته خو ته گیفتنګ نه کوي دا گیم مې نه لګي دا لکه شان تکي نه استي اوار ریډو شان تکي لګي اي ته گیم نه وره گیم نه لګي زه خو چم دغه تراشم دا ما وسولې د چې د سینا استه زه چې راشم دې گیم لګولې دې چې زه خو راشم نو سره چې گیم نه لګي دې کرسي کې نه استي اوار ریډو شان تکي لګي اي فو يا شوران ریډو شان تکي اوار اي ولي اوري چې سو خو دې مو جو سرواله زره تا ما ورباد ارمان کار دې چې زه ځکه نن له ګومدار چا سره گیم مړه سوکو پوچ پلیت خبرې کوي یا او کنه بیا تاسو پر ویډیو کې کی پیا شي بیا اجه زه ورس نه نه گیمونه چا سم لگا و پیا شي چې گیفتنګ سره په قسمت کې دلته بیره تا کوي او گیمونه چا سم لگا و دا خلک پوچ خبرې کوي بس یار ساخر د ویډیو کې دسه نه کیږي دسه نه کیږي دسه نه کیږي دا ته چې کم وای چې څوک کوي دسه څوک نه کوي ګوره گیم ځان دی په سي خزو سګي نه لگا و اروانه ارمان دې چې کار دې زه گیم زه زیات تر ډیر نه کوم چې کوم ولې نه گیم حکومت خلک دې ډیر زیات نه کوم د دې وجه چې زما په هیڅ هم پروا نه شته خو زه اسې نه مده څوک خبرو کی او زما د خلې نه د سو نه خوږي زه صرف د قیو شي نزان کنټرول ساتم سم نه بے وسه د بے خلک جړی سړیا خدا خبر زم ده دایم د څه خوڅوک د څه خوڅوک نه کوي کنه نه کوس دلته کې وای ناز څونه کسان دي چې دا قیو یو بل لاوري چا څه گیفتنګ ورکړه دا جوس گیم کې گیم کې ګوره گیفټر په خپل گیفتنګ کوي څوک چاته نه وځته ماته وکا نو هغه گیفټر خود تل راتلې شي رتل کې بچي نو دلته څه شې دي نور څه گیفتنګ دي تکي ولا فائدہ نه کوي دا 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 لیشا کو تا کناست ته نو تا ته بخاور گیفتو کی استا په وجه ها ترار 54 گیف کړل دا وګوره دا غیته سم ډیر شې شوی دی پریتا نو بس ته کنه ها نو دا قشره دا 14 دا دا 54 چې غیته شوی دا غیته پیدا کی تا ته څه خاور کی ته خوړو ته ولي بیا زه ته له اوسې بیر ته دی ته ولا ما خو زما دې کې گیفت دې زګي ورک شوی دی را څنګه گیفت درو وای ارمانه ارمانه د نخي منزولې کنه د نخي منزولې نو زه ورته وایم چې اچھا ما تیرا وی رولی زبر کور کری ور کما بل ب ور کما سنت اخدار ول ما تخور دی چل نه معلومه په دې گیفت ور زور کور ور ولا اوړو تری څنګه ورشت ابر ورشت دا چوکرا گان می چو اوت دی ور وشت صبر وکړه گیفتنګ نشان ناراضی دلته کنا ولی ناراضی ساقی ګوره ته درو وای گیم کې سوکي ویلکم تا اے ګوره وځه دې خبر اوره په دې ستار دا ټچ کوما سکرین دې کې هم نه کیږي د فاریدی کې دا چې اوس تاسو ګیم ولګی کنه بیا وځم ما ګیفتنګ کیږي د څه نه کیږي ولې دا تر څه خاص شی خاص پرځای چې ستاره کې خاص اپشن راځي قسم دې چې د زما تاته وته ایډیو ته راګین کوم شي کې کتلاقي د څه شي ته راځي دوره بیکاره خبرې مو ها سخی نه
سخينه سخينه شومي شومه پریخان د دې عام سنوم دا دې بچا کنه چې د سن نه پټ کیږي دا ځکه ځان ساقي وای خبره واوره زما یا په بل ځای باندې خبره واوره پریخان ته څه چې دا خپل نوم ساقي دی خبره واوره زما خپل نوم زما خپل نوم ساقي جان دی کنه خلو وصولو کې تنه خو زواله خدای ته باګه ستا خپل نوم ساقي جان نه ده ته باګه خبره خو زما سنوم یو خبره تا بر شته خپل نیک نوم را لوسی خو دی واش ته ټیکټ ته ورخم زما نوم ساقي جان دی د پلار نوم قاسم جان دی مستا ساقی جان نوم نه درور ساقی پلار می مولا پلار می مولا او زه ساقی ما زم ده ته یم کنه تعالی څنګه ساقی نوم کی خو استا پلار مولا ول تاسو می میخانه چلولې خبره واورا نه زما د شي کې دی تاغه کوم رخصه ده یار دی ګفټینګ دا سیستم پکې ورخصه ده یار ارمان لیور کارمان د سکارو کچ چاته د خوخه کنه د سی ولا خالق او غوی ته ولا ولا چې دی ولا خاور پریخي دا به خاور پریخي دا ته خدای دې کور ته باو بربادي دا غواړه راځي دا چوکرا کار نه زه تا کوم او زه اکثر زه چې کوم ته زه اها او د سپ کې ولا د لاستا او کله کس ته هغه پیټه کې لاستا و گزار کچ چاته دی خوخه غی ته ولا د څه شته نه کنه دا مو دغه دی د جهان ککړ دې د څه شکم کیږي هغه وړو ته ورې زاته څه لګیا یم د جهان ککړ او واو نو بخیر انده کول مطابق ول لګه دې ول باټ په پسکونه ګرميږي دا غا چل کوي په پر دې ابټ څه ته وایو دا دغه ته وای مړه د سینمې د خدای پاک کړې مړې چې شو لکه د څه وځه شي دغه کول نه دغه ته چور نه بلکې د څه ګرميږي قالك اني ني مني شوف كي مخك كولي ني ني لو كارز شيخو قلت لو خيم شي وادي دير تبليغي زوتا بقى هو غورا اي الو امانا اها اي بچا بازي مو بها بده لك ناري كنا توا كوچ ديك دا بسوزي غورا توا كوچ ديك گرم نسي زو ساسو لاس خود كشكا پاري پاري اے پاری زوستار دیار مان دلاسه خودکشی کو تاسو اواز صحیح